د رب په سپېڅلي نامه سلامونه ستړي مسئ تاسو دشال تلویزیون څخه د لنډو خبرونو لیدونکي زم قربانه مزلیفه کاکړ. د ملګرو ملتونو د ماشومانو وجهي صندوق وایي په افغانستان کې له شپږم ټولګي څخه وروسته د نجونو پر زده کړو د بندیز پر دوام اندېښنې ښودلې او ویلي دي چې یونیسف په ښوونځي ته د نجونو د بیرته تګ لپاره کار ته دوام ورکوي. یونیسف زیاته کړه چې سږکال 88,000 نجونې له شپږم ټولګي څخه پورته زده کړو ته له دوام ورکولو څخه منع شوې دي. د سولاغې 28مه د نجونو پر تعلیم د طالبانو د رسمي بندیز درېیمه کلیزه ده. د یونیسف د معلوماتو له مخې شاوخوا 1.5 میلیونه نجونو د زده کړې د بندیز له امله اغېزمنه شوې دي. د قزاقستان په پلازمینه استانه کې د منځنۍ اسیا او جرمني په سرمشریزه کې د ترکمنستان ولسمشر سردار بیردي محمدوف له نړیوالې ټولنې وغوښتل چې افغانستان په یو سوله ییز هیواد او ارزښتناک اقتصادي شریک بدل کړي. ښاغلی محمدوف زیاته کړه چې د منځنۍ اسیا هیوادونه او جرمني باید په نړیوال او سیمه ییزه کچه دغه مسایلو ته پام وکړي او له افغانستان سره د خپلې ډیپلوماټیکې اړیکې زیاتې کړي. محمدوف د افغانستان اقتصادي سیمه د ثبات یو عامل وبلل. ترکمنستان د منځنۍ اسیا لومړنی هیواد دی چې د طالبانو د واکمنۍ په لومړۍ دوره کې له طالبانو سره نږدې اړیکې ساتلې وې. په 2021 کال کې د طالبانو د بیا واکمن کېدو وروسته ترکمنستان طالبانو سره ګرمې اړیکې لري، خو لا یې هم د طالبانو حکومت په رسمیت نه دی پیژندلی. د طالبانو د بهرنیو چارو وزیر امیر خان متقي په کابل کې له یو شمېر سفیرانو سره په کتنه کې وویل چې د افغان کډوالو کوربه هیوادونه باید بشري حقوقونه مراعات کړي. دا په داسې حال کې ده چې د ایران ولسمشر مسعود پزشکیان د دوشنبې په ورځ د سپتامبر په 14مه وویل هغه افغانان چې له غیر قانوني اسنادو سره ایران ته داخل شوي بیرته به افغانستان ته واستول شي. د یکشنبې په ورځ د سپتامبر په 15مه د ایران د سیستان او بلوچستان ولایت پولیسو د شاوخوا 15,000 افغان کډوالو د نیولو اعلان وکړ چې د ایراني چارواکو په وینا په دغه هیواد کې د اوسېدلو قانوني اسناد نه لري. د نیمروز ولایت سیمه ییز مسؤلین وایي په تیرو شپږو میاشتو کې 1,200 بې کیفیته تیل ټانکرونه ایران ته ورګرځولي دي. د نیمروز ولایت د نفتي موادو ادارې ویلي په تیرو شپږو میاشتو کې 15,000 ټانکرو له منځه مو بیرته ایران ته 1,200 هغه ټانکر ستانه کړي چې ټیټ کیفیت تیل یې هیواد ته واردول. د نیمروز په بازارونو کې د بې کیفیتو تیلو شتوالی د دغه ولایت اوسېدونکي اندېښمن کړي دي. د کابل یو اوسېدونکی وایي د بې کیفیتو تیلو استفادې له امله موټر له تخنیکي ستونزو سره مخ وي. تر دې وړاندې هم د نیمروز او هرات ولایت سیمه ییزو مسؤلینو په ځلونو ایران ته د بې کیفیته تیل د بیرته ګرځولو خبر ورکړی و. بله خوا بیا د ایران د سوداګرۍ خونې مسؤلین وایي اکثره ګرځول شوي ټانکرونه د عراق څخه افغانستان ته د ایران له لارې وارد شوي تیل دي. د افغانستان کرکټ بورډ عمومي رئیس کاري موده د یو بلې 3 کلنې دورې لپاره هم تمدید شوه. د طالبانو د رئیس الوزرا حکم پر اساس د افغانستان کرکټ بورډ عمومي رئیس میرویس اشرف کاري موده د یو بلې کاري دورې 3 نور کلونو لپاره هم وغځول شوه. په لبنان او سوریه کې د حزب الله د غړو د مخابرو د چاودنې په ترڅ کې په بیروت کې د ایران د اسلامي جمهوریت سفیر سترګې سختي زخمی شوي او ایراني رسنیو ویلي د مشتبه امیني سترګې او مغز زیانمن شوی دی. لبناني رسنیو خبر ورکړی چې د لبنان د روغتیا وزارت په حواله ویلي دی چې د حزب الله د بیسیم د چاودنې له امله د ټپیانو شمیر 4,000 تنو ته رسېدلی دی چې د 400 تنو روغتیایي حالت نازک دی. د لبنان د روغتیا وزارت هم ویلي چې په دغه چاودنه کې لږ تر لږه 11 کسان وژل شوي دي. حزب الله دغه برید د اسرائیلو کار بللی او د سخت غچ اخیستونکو ګواښ کړی. د لبناني رسنیو د راپور له مخې د ایران د اسلامي جمهوریت د بهرنیو چارو او د روغتیا وزیر له خپلو لبناني سیالانو سره په ټلیفوني خبرو کې لبنان ته د طبي اسانتیاو د برابرولو لپاره خپل چمتووالی اعلان کړ او تاکید یې وکړ چې ایران د دغه پیښ د قربانیانو د انتقال لپاره چمتو دی، په ځانګړې توګه هغه کسان چې سترګې جراحي ته اړتیا لري. لوفتانزا چې د اروپا تر ټولو لوی هوایي شرکت دی د سهشنبې په ورځ د سپتمبر په 18مه اعلان وکړ چې د منځني ختیځ په سیمه کې د کړکېچ د زیاتېدو له امله یې تل ابیب، تهران، بیروت او ځینې نورو سیمو ته خپلې الوتنې د سپتمبر تر 19مې نیټې پورې وځنډولې. په آلمان کې د راتلونکي کال پارلماني ټاکنو ته لا دمخه د ګوندونو چمتووالی په دغه هیواد کې د رسنیو د بحث موضوع ده. د سهشنبې په ورځ د سپتمبر په 18مه د مسیحي ډیموکرات ګوند مشر
فریدریش میرتز او د مسیحي سوسیال ګوند مشر مارکوس په برلین کې په یو ګډه خبري غونډه کې اعلان وکړ چې میرتز په دغو دورو ګوندونو کې د صدراعظمي چوکۍ لپاره نوماند وي. په دې ناسته کې د میترز له نوماندۍ څخه خپل رضایت څرګند کړ. هغه ویل هغه میترز د 2025م ټاکنو لپاره د اتحادیې د ګډ نوماند په توګه مني او د هغه بشپړ ملاتړ کوي. د آلمان پارلماني ټاکنې به د 2025م کال د سپتامبر په 28مه نیټه ترسره شي. د ټاکنو په اړه زودر وویل چې دا ممکن خلکو ته د امید د بیرته راګرځولو وروستی چانس وي. د امریکا د دفاع وزارت د سه شنبې په ورځ اعلان وکړ چې د امریکا MQ-9 بې پیلوټ الوتکه په یمن کې نسکوره شوې ده. دا په داسې حال کې ده چې حوثیانو ادعا کړې وه چې په تیرو څو ورځو کې څو ډرونه الوتونکي ویشتلي دي. د پینټاګون ویان پات ریډرز وویل MQ-9 پرون یمن ته نږدې نسکوره شوې. حوثیانو د سه شنبې په ورځ اعلان وکړ چې تیره اونۍ 3 MQ-9 ډرون ویشتلي دي. رایډریډ دا شمېر د واقعیت څخه ډېر لوړ وبلل. د پینټاګون ویان زیاته کړه هغه د امنیتي دلایلو لپاره مشخص شمېر نشي وړاندې کولی مګر د حوثیانو احصایې کره نه دي. د امریکا د متحده ایالاتونو مرستیاله ولسمشره او د جمهوریت ریاست په انتخاباتو کې د ډیموکرات ګوند کاندیده کاملا هاریس یو ځل بیا د حماس او اسرائیلو ترمنځ د جګړې د پای ته رسولو غوښتنه وکړه. ښاغلې هاریس د سه شنبې په ورځ د سپتامبر په 18مه د ژورنالیستانو په ملي ټولنه کې په غزه کې د اوربند د دوو دولتونو د تشکیل د حل پلی کېدلو غوښتنه وکړه. په ورته وخت کې د امریکا د بهرنیو چارو وزیر انټوني بلینکن مصر ته تللی چې د دغه هیواد له چارواکو سره په غزه کې د یو تلپاتې اوربند د یرغمل شویو بندیانو د تبادلې او په سیمه کې د امنیت د ټینګښت په اړه خبرې وکړې. درنو لیدونکو دا هم د نن ورځې لاند خبرونو له منځه مو مننه تر بیا ښه جای.